ود کوکنار بوټیا ز خور دې کړم. بل دا چرګ دې خو ناجوړه د سر ټیټا چولې وې. ناجوړه نه دا ترافی ده، ترافی ده وشرمیږي زګه ککرې ټیټا چولې. کله کله لا داسې شوی دی چې دا مرچ او ګوړه دې سره یو ځای مکس کړی دی خوړلې دي. پلانې جیدات په بایا په یو غیران مونږ په یو غیران مونږ